د سی جی ټین پښتو ټولنې هندارې د پروګرام درنو لیدونکو سلامونه جوړ په خیر. کابل ګڼې ګوڼې او رنګارنګ انسانانو ډک ښار دی. دلته هر څوک او هر ځای خپله جلا کیسه لري، خو موږ نن غواړو چې بوټکندونکي شاید د ډیری خلکو له پامه غورځېدلي وي د دوی پر ژوند باندې، او دغه راز په دې وروستیو کې د کابل ښار په بېلابېلو سیمو کې د بوټکندونکو شمېر هم زیات شوی ده. په دې اړوند مو راپور درته چمتو کړی ده، تاسې هم تر پای شېبو پورې ملتیا وکړئ. جالبې کیسې به له بوټکندونکو څخه واورو. یک مشتری آورده بایک آورده کشک مندازه میشه. بایکارم شما جور میکنیم؟ بایکارم جور میکنیم، بیتارم، چبلیارم. والا خو زیادتر چبلیست دیگه. بوتام میای حالا من خودم بوتای جالیدار دیگه کرمچ دور دوزی کت دست نمیکنم. قرار کتیم ماشین کده میریم بس خلاص دیگه. حالا کم کت دست بکنیم. خو نو که شروع کرده بودم دیگه کت دست کار میکردم دیگه. یک 6-7 سال میشه که کتیم ماشین کار میکردم. من دیگه خرد بودم، همیشه میامدم رنگ میکردم چی میکردم. مرا کسی یاد ندادم، همین رقم یاد گرفتم. سن 6-7 مکتب بودم دیگه. مکتب میرفتم دیگه، پیسه خو نمیبود. باز همیشه میامدم خرچی من پیدا میکردم سلو دیگه. باز از اون مکتب دیگه خلاص شد دیگه، یعنی نیم روز می آمدم در کار، نیم روز مکتب می رفتم. باز که مکتب چی کردم؟ شکر پدرم اونجا کار میکرد، توی سفید سال نمیکنه کار دیگه. از اونمو یاد گرفتیم. 9 سال میشه کار میکنه. جور میکنه. و تو بوتا میارن که میشه 100 روپه سرش مصرف میکنه، اونمو رو مفتت نمیپوشید یا 10 روپه نمیخرنشه. و نداره دیگه. حال اقتصاد هم دیگه از کل ما شما ضعیف شده. که څه هم اوس ډیری بوټکندونکي له دغه ډول ماشینونو څخه کار اخلي، خو یو شمېر نور یې بیا په پخوانۍ بڼه په همدې ډول وسایلو سره ګنډي. یعنی میگه سیستم دیگه یک پیسه خرج مرد پیدا میکنیم، یک پیسه وشتک پشتک پیدا میکنیم، یک رنگ میکنیم، یک خدمت میکنیم به مردم دیگه. هم خدمت ما میشه، هم به مردم هم خدمت میشه. سال میشه که اینمی خرج پیسه حلال است. اما 1 روپیه از این چنمو 100 روپیه آرام به درد میخوره. اینمی خوب است دیگه. کسب کار ما شکر به رخصت شوم هست، خوب است. یک گذران میشه، دست ما به مردم پیش نیست، دست ما به کسی احتیاج نیست. می بدر یک دار پر سر پر 50 روپیه پیدا میکنی، شکر خدای خدا میکنی. قدرمنو لیدونکو، تاسو د پروګرام په پیل کې د یو شمېر بوټکندونکو خبرې واورېدې چې هغوی په ماشینونو باندې کار کاوه، خو په ځینو نورو ځایونو کې د ښار په نورو واټونو کې ځینې کسان بیا په دغه ډول وسیلو باندې بوټونه ګنډي. دلته یو عزیز صاحب زما تر څنګ ناست، له ده سره خبرې کوم چې دی ولې په ماشین باندې کار نه کوي او له دغه ډول وسیلې څخه کار اخلي. یک کسب پدری دیگه، سابق از پدرم اون کسب مونده. فعلا در این کسب مونده ما 30 سال میشه کار کنیم. کاروبار دیگه پیش سابق کاروبار بود، بالکل کاروبار خلاص. اما بسر 1 سال میشه خرج پورا نمیشه دیگه. بازم خدا میره دراوش هست. سابق نمیم دراوش بود، همین کارم میکرد. این ماشینی که حال مردم میره آوردن، اون ماشینایی که یک چرم میرودن و این حساب تلر دختر نمیکنه. اینی چه رقم استفاده میشه مثلا؟ اینی دراوش اشکال میشه. این رقم مثلا این دختر میشه در بین مثل این ازی. این میشه دختر اینجا باستار بسته تار بسته میشه دختر میشه دیگه. این ماشینا تازه برآمده. سابقه ماشینا
نبود. بیکاری است، کسی که روی آدم نداره می کار میکنه، کسی که سابقه داره است همون کارو میکنه با او سابقه. این کسی که روزگارش خراب میشه میگه یک برس دراوش بگیریم بریم مسئول بشیم که روزگار ما سیس شو بمون. دغه بوټکندونکي وایي چې کارونه یې د پخوا په پرتله ځکه ښه شوي چې خلک پیسې نه لري او راځي دوی ورته زاړه بوټونه ګنډي. روزانه ساعتهای 8 بجه 8 و نیم 7 6 میایم اینجا تا 5 و 6 دیگر کار میکنیم. روز 300 400 100 رفع هر رقم است. روزانه دیگه معلوم داره که مثلا روز ما تیر میشیم اینجا از سر صبح هستیم دست ما در کار است اینجا هستیم دیگه روز ما بیگاه میشه. شکر الحمدلله. کار آسان است که یاد بگیری بر خودت آسان است دیگه. بر ما راحت شده 5 سال است اینجا کار میکنم. این کسب پدری است، از پدرم یاد گرفت. در 1 سال 1 نیم سال یاد گرفتیمش. مردم دیگه کارش بند باشه ارزش میتن، چرا نمیتن؟ مردم دیگه کارش بند است پیش ما. کارش بند نباشه فامیلی ما نباشیم بوتش کنده میباشه تا کجا فامیلی بوتش دستش گرد بگرده. سا ضعیف است دیگه. مردم پیسه نداره که دیگه نو جدید بخره. مجبور است که نمواره فامیلی جور کنه اینجا بیاره ما برای جور کنیم با پیسه کمتون براشون جور کنیم که روز از وام بچله از ما بچله. اینجا قفکی مندازیم تلش تبدیل میکنیم جالی مندازیم دیگه هر جاش خراب باشه جورش میکنیم. ولا داسې خبره ده پوه شئ که اوس هم دروازه په نوي بوټانو واخیستله اوس دلته اوس ښه دي چې ویم ګنډې ښه دي که یې داسې بسنه کوي مونږ ته. و د خلکو اقتصاد چې ده اوس لږ زر ضعیفه شوی ده په دې دولت کې ځکه چې اوس دومره کاروبار شکر فضل د خدای امنیت ښه دی. یو د اقتصاد وضعیت کې لږ زره خلک غریبانه شوي لږ زره پیسې نشته. په دغه بوټکندونکو کې یو شمېر وایي چې دا کار یې له پلاره زده کړی او د دوی لپاره نه یوازې دا چې کسب دی بلکې ژوند هم دی. شکر است الحمدلله از ما کسب پدری مسلک ما که است همین مسلک پدری است از بابا و اجداد ما همین مسلک ماست که بوده به ما مانده و تا فعلا هم کس همین کار ما ادامه دادیم ادامه میدیم. خوب است عواید هم داره. خوب این کار که است هم رنج است هم گنج. زمان کار کنی خوشحال هستی زمان که نکنی کم جگرخون میباشی. زندگی کلش پر از خاطر است دیگه. آدم چی بگه؟ این جامعه است. انسان در جامعه که میباشه هر رقم باید رفتاری که میکنه باید رفتار عادلانه داشته باشه. طبق جامعه باید رفتار خود کنه. با هر گروه مردم سر کار داریم رفتار مردم فرق میکنه. با خوب باش تا کوشش میکنی نرم آدم باشه خوب از کار باید اخلاق نیک داشته باشه. بعض افراد از خوب رفتار میکنن بعض افراد از کم کبر و غرور میکنن. ما غریب کار هستیم من رقم که رفتار کنه باید ما کار بار خود کنیم. دقیقه رفتار مردم نمیباشیم. دوی وایي چې ژوند یې روان دی او د ورځې دومره ګټه ترلاسه کوي چې له خپلې کورنۍ سره شپه ورباندې سبا کړي. از زمانهای بیکاری زمانهای کار نیست غریبی نیست مردم بیکار است مجبور است یک دو بوتل رنگ میخره یک چهار تا برسه میخره میره یک جای میشینه یک لقمه نان پیدا کنه کار اولاد خواهده کدام کار غریبی حال نیست بیخی بخطایی میشه 2 ساعت 3 ساعت 1.5 ساعت باز هر روز نداره دیگه. بازی روز میشه 2 ساعت میشه 4 ساعت بازی روز میشه شهید نمیشه بازی روز هیچ کار نمیشه. اینطوری که مسئله چیزی نیست که با یک رقم باشه و از یک رقم چیز بگیری.